کولای شو چې مونږ تاسو سوکو پیمنت یا هم خلکو ته پیسې ورکو صحیح ده کنه لکه مونږ سوک چانه چې مونږ مال خلکو هغه ته مونږ پیسې ورکو کنه راځو دلته پیمنت زیاتر ٹی این ٹی کو یا هم ایڈوانس پیسے لے گو یا بینک یو پہ لے گو دہ تیز نہ کی در طرز پیمنٹ نمبر اور تور کے صفر سے پر یو چاہتا پیسے لے گئے منگتا سو مال کم یو نہ رہو اس کے ایف نہ رہو اس کے ایف ہم انتخاب کو سو روپئے اور تور لے گئے زر ڈالر اور لے گئے صحیح شو ہاں دلتا دو آپشن ہے لرو زر ڈالر ہے دے چشت نہیں ورکے کیش نہ ورکے کہ کم بل بانک ہو بل اکاؤنٹ بل اکاؤنٹ اہم کوئی شے اس فیلہ منگتا سو روپئے پر کیش لرو ریشن سینڈری کریڈیٹور فور ایڈوانس پیمنٹ صحیح ہر سے چی کومنٹ بہو لکھی تین بات چلے شی دل تزمنگ تاسو اس کے ایپ باید سو روپے شی چکلا دینا منگا مال راوڑو اول خون پیسے لیو گی بیا مال منگتا راکی کن دا چاہتا شی مال چرا کن ڈاریک بے منفی کی چکلا پرچیز کے کن ڈاریک بے دیزے نا پرچیز نا چیے کی دا اکاؤنٹ پہ اخلے ڈائریکٹ باغی نہ منفی شی استا قرضہ رشو کنا ایڈوانس لے گیا اگر چوا اخلے ا پیسے صفر کی دا ہم منگ چھ کر پیمنٹ ہو ہم دے سے منگ سر وہ مختلف اکاؤنٹ نے جوڑی گی معاشوں نہ ورکو کنا دل ترازو لیجر اور تے جوڑو احمد من سر کار کی صحیح شو پکابل آفس کی من سر کار کی صحیح شو دا من ایمپلائی دے کنا ایمپلائی بینیفٹ ایکسپنس تھی صحیح دا دین دام کوے شو یا دے تا کوے شو ایکسپنس ڈائریکٹ ان ڈائریکٹ ایڈمن ایکسپینس بار اور انتخاب سیف وے کی وہ چدل ترے شی تو چھ کے دے احمد تا معاش ور کے صحیح دا پیمنٹ چاہتے پیمنٹ ور کے دل تر زوم معاش سو دے احمد سو روپے معاش دے سل ڈالر یا یو نیم سل ڈالر دے صحیح دا صحیح شو کیش ور کے بلے ہو کیش ور کم ڈائریکٹ کیش پہ دی کم شی سر دو نیم سل paid salary of the the deal is خوښ د څو نفر مې غمو او لاس نفر کولای شي کولای شي ان لیمټډ خلق ته دلته چي خو چې دلته راشي ستا به کیش یو کم شوی کیش کم شو صحیح شو کنه موږ سره سره نیم سر په کیش وي د هر یو جدا جدا کاته ریسیو فرام کیش دونه ریسیو فرام دون احمد سیکنڈ پے ٹو سیلری آف دا دسمبر دیتا دے ون پے ٹو سینڈ ریکریٹ ٹور ایڈوانس دون ہر یو تا کئی صحیح دا دینا بعد رو جو چی تا چھ منگ تا سو آغد دلو دل اکاؤنٹس دل تا منگ سر چھ ایکسپینسز کی پراتی کم ایکسپینس شوی دی دا خوی ایڈمن کاسٹ ہے کنم دفتری مصارفات دی یو سال پانزو دی کم مدرک احمد تا چھ ور کری ماشو دا ماشام د سه ک نور هم تاسو مصارفات نور ته مغه کو لکه لنچ صحیح شو د غرمې ډوډۍ صحیح شو قابل اف صحیح شو د څه ورته شور کې ایکسپنس ایڈمن صحیح شو ایڈمن ایکسپنس د تر ازي اکاؤنٹ ورته جوړې بیا غینه بعد رازو چې کو پیمنٹ ورته کو اکاؤنٹ واچر پیمنٹ پیمنٹ نه بعد رازو درته چې کو شپرمو اکاؤنٹ لنچ کنه دا لنچ سو روپے دے ورتا ورتا لس ڈالر ہم ورکڑی افغانی یار یو ڈائریکٹ دے گئے نا منفی شی پیڈ فور لنچ میٹ صحیح شو ہر شی چھو بدر تر آزا اگر دا با ڈائریکٹ چھو کم ایکسپینس کے رازی دلتا فور لنچ صحیح سونا چھو مصارفات کے لیے میشتے میشتے مدیتا کولا شی پیمنٹونا مختلف دیزینا ورکی ہاں کچے تا تم دے گمرک پیسے ہم دربان راغلی ہم تاسو کولے شی دی زنا پیمنٹ اوکی اب ہم تاسو یو جدا ویڈیو کی کا